افغانستان راشن بشي زرغون بشي وطن افغانستان وزرو کې می کړه دې جانان افغانستان. السلام علیکم ورحمت الله. هیله د ټول برک رو او صحتمن وي او روزه مبارکه به بخیر تیریږي. دوستانو له ځنډ وروسته یو ځل بیا ۵۰م درس ته خیر راغلی. له یو نه تر ۳ پورې د الماني ژبې زده کړه ۵۰م درس. دوستانو نن د اتسوای سطح یو شمیر مهم لغتونه زده کوو. دیر فلومارکت میله بازار، دروکن چاپ کول، دیر اینتریت دننه کېدل یا هم داخله، دس کینورد پاسورد یا هم پټنوم، دیر لیزر لوستونکی، دی پولیتیک سیاست، دس پروگرام، لوشن حذف کول یا هم ډیلیټ کول، میلن برېښنالیک لیږل یا هم ایمیل لیږل، هیر اونترلادن ښکته کول. دوستانو دلته له ښکته کولو نه هدف له ټولنیزو رسنیو نه یوه ویډیو یا عکس یا هم صوتي ښکته کولو ته هیر اونترلادن وایي. هوخلادن پورته کول، دا هم دوستانو ټولنیزو رسنیو ته لکه فیسبوک، یوټیوب یا هم نور ټولنیزو رسنیو ته یو عکس یا ویډیو یا بل څه پورته کولو ته هوخلادن وایي. ریزرویرن مخکې له مخکې نیول، ریزرو کول. د مثال په ډول باندې ته ځې له افغانستان نه ځې ترکیې ته، نو ته مخکې له مخکې یوه ټیکټ څنګه کوې؟ اخلې مخکې له مخکې یوه چوکۍ د خپل ځان په نوم باندې کوې، دې ته ریزرو کول یا هم مخکې له مخکې نیول. شپایخن ذخیره کول، دیر فورشلاګ سپارښتنه یا هم وړاندیز، دیر تریفپونکت د لیدلو ځای، دی تمپراتور د حرارت درجه، دی ویلت نړۍ، دی ویتر فورهرساګه د هوا حالاتو وړاندوینه، دی ویرتشاپ اقتصاد، شتایګن ختل یا پورته کېدل. دلته له ختلو یا پورته کېدل نه هدف دوستانو عامه ترانسپورت ته لکه موټر ته، تیارې ته یا هم بس ته یا ټرین ته ختلو ته شتایګن وایي. تاوشن بدلول د نظرونو تبادله، درېهن تاوول. د مثال په ډول باندې یو نټ تاوول یا هم دوه نفره یو کار کوي یا میز مو په لاس کې د یو ځای نه بل ځای ته وړی، یو کس تا ته وایي چې داسې تاو یې که، درېهن تاوول ورنه هدف ده. بوخن نیول یا هم ریزرو کول. د مثال په ډول باندې غواړئ په یو هوټل کې یوه شپه وکړئ، نو تاسو هغه هوټل سره اړیکه نیسئ او ځان ته یو اطاق څنګه کوئ نیسئ، دې ته بوخن وایي، په انګلیش کې ورته بوکینګ وایي. دس فلوکسوګ الوتکه، دیر ګروند دلیل یا هم لامل،
صلح دوستانو دا و د نن ورځې درس د صلح ته په الماني ژبه کې څه وایي دا به تاسې ما سره له کومنټ لارې نه شریک کړئ دا و د نن ورځې درس کومه پوښتنه انتقاد او پیشنهاد لرئ د کومنټ لارې راسره شریک کړئ تر بیا و بلې ویډیو ښه او خوشحاله وخت د الله په امان